السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د یو اپ کمن ٹیلی فلم په حوالہ تاسو سره ویډیو شریکوم د یو ډرامې په حوالہ او د یو ډایریکشن او د نیک خان ڈراما دا او فنن سبا په دې وخت کې د یوټیوب د ور دین د نیک خان ډیر زیات یو بهترین ډایریکشن وی او ډایریکشن نه ایکټینګ ډیر زیات علاقه وری چې پی ٹی وی نه هغه ز دکړه کړی د پی ٹی وی ڈرامې هم کړی دی سیریلی هم کړی دی داسې د هم ٹی وی د جیو په دغه ډرامه کې ډېر زیات مختلف کردارونه کړي دي. ای وی ټي خیبر ډېر زیات یو ښه اکټر دی. نو دغه ډرامه اف کمن چې کله ریلیز شي بیا به هم در سره ویډیو شریکه کوم. ویډیو تر رڼا پورې وګورئ, چینل سبسکرائب کړئ, چینل سبسکرائب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت ملاوېږي. راځو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. د ډرامې په حواله د فیضان د یوټیوب د ایپ زیډ پروډکشن نه دا ډرامه ریلیز کیږي چې د ډرامې نوم دی جاهز. جاهز به نوم تاسو اورېدلی چې نن سبا د جینۍ واده او په هغې کې جاهز یعنی کم سامانونه او د هغې په هغې باندې دا کہانی جوړیږي د فرمان عمرزی په ډایریکشن کې. چې فرمان عمرزی هم د یو خپل وخت یو ښه ډایریکټر تیر شوی دی, خو چونکې د سیډي دوران او ډېر زیات اعلی کارونه کړي, ښه کارونه کړي دي. خو بیا یو وخت داسې راغی د سیډي زوالم چې راغی دا هم د دغه شان ډایرکټرانو د لاسه راغی. خو بیا د یوټیوب دور چې راغی نو اوس یو څو ډرامې د دې نه مخکې هم کړي چې د هغې هم ښه سټوری نه دي او د دې ډرامې هم ښه سټوری ده. د فرمان عمرزی ډایرکشن د ډرامې نوم جاهز, چې روما خان او دنی خان یو زبردست ډرامه را روانه ده چې د ایپ زیډ پروډکشن نه به دا ریلیز کیږي جاهز. امید در جوړي وستاسو خوښي. اوس مال را کوي اجازه تلوي. الله پامان.